سلامونه اني کولی او احترامات ملګرو نظام ملنګ ما خپل دغه یو غزل در سره په پښتنه مینه باندې دا کوم امید لرم چې خوښ مو شي. دا غزل د مخ کې شعرونه چې خو غمونو خراب کړی یم، خو غمونو خراب کړی یم، زه دې پیغورونو خراب کړی یم. ټوله شپه په ما باندې شوکي رکړي، زه دې تصویرونو خراب کړی یم. غزل دې ملګرو چې زه کو جړېږم نو خفګان را لکه اوان را کړی، زه کو جړېږم نو خفګان را لکه اوان را کړی، جنګ مې رقیب سره جانان را لکه اوان را کړی. دا ستا په شونډو پروت دی تاته یې څه پته نشته، دا ستا په شونډو پروت دی تاته یې څه پته نشته، دا ستا په شونډو پروت پیزوان را له تاوان را کړی او راپورې خاندي راته وایي لیونۍ شوې جوړې، راپورې خاندي راته وایي لیونۍ شوې جوړې. په غاړه پروت ریښې ګرېوان را له تاوان را کړی او ډېر مې کوشش کړی د دې کپر خوړلي یرمه، ډېر مې کوشش کړی د دې کپر خوړلي ارمان، نه پوره کېږي خپل ارمان را له تاوان را کړی. د ژمي شپه کچه کوټه وه چې باران ورېدو، د ژمي شپه کچه کوټه وه چې باران ورېدو، د شرک باران ورېد، باران را له تاوان را کړی. د پېښور او د سوات غم مې د زړو داسې کو چې ستا د بمونو سور توپان را له تاوان را کړی، او چې پیدا شوی نو غم کې را لوی شوی یم، چې پیدا شوی یم نو غم کې را لوی شوی یم. د دې دنیا هر یو انسان را له تاوان را کړی، او هغه ځای سوځي چې په کوم ځای باندې اور بلیږي، هغه ځای سوځي چې په کوم ځای باندې اور بلیږي. ورید شو پکې اور د هجران را له تاوان را کړی، او زه نشې نه کوم ښکلیا، زه خو قدرتي خمار یم، زه نشې نه کوم ښکلیا، زه خو قدرتي خمار یم. خو ستا دې شک او دې ګمان را له تاوان را کړی، زمکه خو څه ده چې اسمان مې مخواته خوب نه پرېږدي، زمکه خو څه ده چې اسمان مې مخواته خوب نه پرېږدي. جاړم په دې ځمکې اسمان را له تاوان را کړی، او تا چې ویل چې په ما ګران دی زه پې خوم ګرانه یم، تا چې ویل چې په ما ګران دی زه پې خوم ګرانه یم. نې زار ملنګا خا ګران را له تاوان را کړی، او څه